زمان ننواتې غواړي ته چې ماڼۍ کوي او ماتې غواړي ښځه صحیح شوه ننواتې درځم زه صحیح شوه ننواتې درځم زړه به جرګه دروړم که زیاتې غواړي په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته او زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي عثمان ماما شعر ته ډالۍ چې زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي دغه درانه خواږه خویونه ستا عادات او ته او پیر ممتاز صاحب تصویر ډالۍ کوم چې والله که غم یې وکم والله که غم یې وکم که مې نصیب شي توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غم یې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانشه ستا باغي فکرونه ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویذونه مناجات او ته غزل یو څو شعرونه وایم چې ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند رتیږي د ارمان ګټې ته ناست یم ښه په طبع مصره زر د خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم ښه په طبع مصره زر د خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم دا لمدې زلفې د ما باندې خورېږه زه دې خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی پسندان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او افغان سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست د مننه کې صاحب سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم بل غزل یو څو شعرونه یم چې د سر په سر د دار او در سره سودا دې وکړه مینه دې وکړه منصوري او انتها دې وکړه اولې بوتلم د شپې کنډرې خپل واهو شمال اولې بوتلم د شپې کنډرې خپل واهو بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه اولې بوتلم د شپې کنډرې خپل واهو بیا یې په ما باندې ګواه وکړه چې غلا دې وکړه او هغه زما د هر خبر نه په هر حال خبر وي هسې خو نه وایي چې دا دې وکړه او پیر صاحب تصویر ډالۍ چې والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي ممتاز الله والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي خو خوله دې واکړه څه دې ووي او رڼا دې وکړه والله که پوه یم چې څه دې وي او څه دې ووي خو خوله دې واکړه څه دې ووي او رڼا دې وکړه او زما د زړه پیوند نازکو بند په بند وختو ډېره په کلس خندا دې وکړه ناروا دې وکړه دانشه خشونی مشپه شوه هغه هم اوده شوه او د زړه قصه دې ورته وکړه او بلا دې وکړه یو نظم یم چې دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص د شپېلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په
پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاصي د شپېلي سره تودېږي غره په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورلزنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړه نو نړۍ ته بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړه نو نړۍ ته مونږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو پیر صاحب مونږ د بیرې پټال زانګو بس مننه مونږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول د څیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه من شپونکي بنګس کلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که جاړې د رمیږي انګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې قیس صاحب نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما آواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما آواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره مل که وزیران ځان سره مل که دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي ته له چا نه خطر کاندي خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواد بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل له تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل له تا منل د ما منل چې څه نشته هغه شته دی چې څه شته دی هغه نشته څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی څه منیره څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولي مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچوي نو حلیم مسلمانان یو خپل جنت له مړي کاندو په پیسې مسلمانان یو د شهزاد سے په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په ځک کې مطمئن یو څوک په ځک کې مطمئن څوک پشتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په سک کې مطمئن یو څوک په سک کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی ډاکټر همدرد هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظر ګره داسې نه ده دا د سرو زرو بھاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی